دا پټه پوټه پو کې چا ور یاد کړم سچل به وشو د واده په کور کې او کم نصیبی بد نصیبی او ناپوهی داسې وي بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې ډېره مننه بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې او بیا جوړې خان چرته په چا مین دی چې نه بهر ښکاري او نه په کور دو شعرونه منظر صاحب چې په بل مې مو وجنه جانانه خو که ته مې وجنې په بل مې مو وجنه جانانه خو که ته مې وجنې نو زما مرګ زما د زړه په رضا هم کېدی شي او سپرلی چې راشي زما شک هم په یقین بدل شي سپرلی چې راشي زما شک هم په یقین بدل شي چې ستا د حسن د رنګونو نغلا هم کېدی ډېره مننه او لنډ بهر باندې څو شعرونه چې د یو بنده ځای وي د زړه په کور کې د یو بنده ځای وي د زړه په کور کې زه تې بهر ناست یم او ته په کور کې د یو بنده ځای وي د زړه په کور کې زه تې بهر ناست یم او ته په کور کې ډېره مننه او د دې نه ښه وه چې ضمیر مې مړ و د دې نه ښه وه چې ضمیر مې مړ و شومې بچي د لوږې مړه په کور کې د دې نه ښه وه چې ضمیر مې مړ و شومې بچي د لوږې مړه په کور کې او دا پټه پوټه پو کې چا ور یاد کړم دا پټه پوټه پو کې چا ور یاد کړم سچل به وشو د واده په کور کې دا پټه پوټه پو کې چا ور یاد کړم سچل به وشو د واده په کور کې او کم نصیبی بد نصیبی او ناپوهی داسې وي بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې ډېره مننه بد نصیبی او ناپوهی داسې وي ځان مې پردی ګڼه د تره په کور کې او بیا جوړې خان چرته په چا مین دی چې نه بهر ښکاري او نه په کور شاه سعود خان دغه شعرونه دغه کړل منظر صاحب چې پښتو مې درله ماته کړه رضا مې کړې که نه ما وخندل جانانه په خندا مې کړې که نه او رښتیا وایه بیګا چې مې په دواړه مخه ښکل کړې خبرې در نه هېرې شوې سا سا مې کړې که نه او په زړه چې مې لاس کېښود او سترګې مې کړې پټې په زړه چې مې لاس کېښود او سترګې مې کړې پټې یو ورک د یار تصویر را پیدا مې کړې که نه او زمونږ د یارۍ نه خو اوس څه ناڅه خبر شوې ډېره مننه زمونږ د یارۍ نه خو اوس څه ناڅه خبر شوې د زړه تخت له مې راوستې باچا مې کړې که نه او تاسو ویل د خان نه به زړه صبر کومه بس دی چې زه در مخامخ شوم ورخطا مې ډېره مننه بس دومره به کافي